زیاد به اون شیوس ای زیاد سوشل میدیا دار بود دو خیر و لایو چی دارن پس چی پست پنده و لاریو دلتا کوفیا دار رول خواه دویتا حکم شویده چی نبره فرده اصل که من ده امن خبره که و زکا من او غوایی سپینه سپینه ماو یا اما بونیر یو کس که کرده نو بونیر تا زکا دوی دگا کار وکا مسئله داوی چه پختانه سر بیل بیل دی هر از زلا خلق ده پختانو پختل و زلا که دن نبند دی او دوی چه ترسو پر یو بل تا تگ را تگ نو که دوی یو کام نشی جوره دلی یو خلق نشی جوره دلی او ترسو پر چه دوی اتفاق نوی جور کرده پر اغیر پر با دوی بچی مری دوی خلق بمری دشت کردی نه هیچ داس مرض بنوی چه دوی به مخوا بنیوی طول مرزونو دو ترحاگره نواخلا تر درازگاره پر دو طول مرزونو یو علاج ده اتفاق اتیاد و اتفاق اتیاد نمونه بگری نور خو از دست مسئله نشتا دی کنه خو دوی ویچ دا کر آغلا دخبا دو سر دلتا هم اغا اتفاق سر یو ترون وشی خو بیا هم دو بونیر خلق چه کم زوانان دی مشان دی اخو بیا هم یو ترون داری اغا زرده خود نشه منی کولا یعنی تا خو بجی خود من منی که دا اغا دا زرده بسنگ دا اتفاق منی کوی ده دغه مسله ده دغه کیسه ده باقی د بونیر ولس چې د شباشای قبیل دی د ترهاګرۍ خلاف دوی ډېر لویه مبارزه وکړله او بیا هم دوی له محفوظ نه شول بیا هم د دوی غرونه له دوی په لاسونو کې نه دي که نه بیا هم له دوی ته داسې ګواښونه راځي چې که چېرته دلته بیا هم لوبه جوړېږي خو موږ دا شیان نشو منلی تېر ځل دغې بونیر ته هغه د ډي سي نام رانه هېر شو د هغې په ګاډي کې یعنی دا خلک راغلل بونیر ته او ټول غیا غوا دی خلک یې غوا دی او نن یو ډي سي وایي چې نه ته مره ده موږ هم له نه دي لیدلي چې په چیک پوسټ باندې چېرته دهشتګرد ترهګرد رامنې کړی دی بغیر زمونږ په شان د خلکو نه چې داسې وي هم چې اصل کې مسله د دوی د هغه خونه ده هغه خو دوی خپله کیسه وي مسله خو دلته د امن غږ وي هر چا چې د امن غږ وکړه نو هغه بیا دلته مجرم شو هر چا چې د پښتنو د اتفاق غږ وکړه هغه مجرم شو دا چې کوم نام دی غدار دی یا ایجنټ دی یا هغه دی یا روپۍ اخلي یا داسې کوي دا لقبونه د شخصیت سره نه دي تړلي لکه منظور سره دا سبا ته دا کار شروع که په تا باندې دا ریک لګېږي دا د یو نظریې د اتفاق اتیاد د یو سوچ سره تړلی شي چې هر څوک یې کوي هم هغه مخالفت پکېږي زموږ د دغې خاورې اتلان بونیر نه واخله تر چمنه تر هره علاقه خپل اتل لري زموږ په نصابونو کې د یو اتل نام نشته دی زموږ په نصابونو کې زموږ د ژبې څه کیسه نشته دی نن زما او ستا ورورولي په خپله ژبه سره قایمه ده که دا ژبه مو نه وایي زما او ستا ورورولي به څه شی وایي او د دغې ژبې څه قدر دی نن خو زه چې زما پښتون چې نوکري څه کوي تنخوا اخلي که نه دغه تنخوا په دې بایه هم اخلي چې دی د خپل وطن خدمت بیا نه شي کولی دی د خپل له قومي اتل تصویر په دفتر کې نه شي لګولی دی به د باچا خان د صمد خان د تصویر بیا نه ولګوي دی یو پښتو ژبه لیکل به هلته نه څوک مني ورسره نو دا ده موږ ژبه عوض نه غواړو ژبه زمون تعلق دی د یو بل سره د یو د وینې د یوې وینې تعلق مو دی او بیا د دغې په وجه باندې زمونږ اتفاق ممکن وي زمونږ چې اتفاق وي هم موږ به دلته هر قسم مسله که بېروزګاري ده که غربت ده یا هم که دهشتګردي ده د دغې ته په اتفاق باندې څه شي دست ورکولی شي هر کله هم دا نه شي کېدلی چې موږ به بې اتفاقه وو موږ به د دغه دومره لویو لویو دنیا د دنیا قوتونه او د هغې پیداوار د هغې مخنیوی به موږ داسې به بې اتفاقي وو که نه نو هغه نشي کېدلی دنیا د لویو قوتونو زمونږ په خاوره باندې چې کوم جنګ دی په دې کې ګټې دي د دنیا لوی قوتونه یو بل سره بیلنس کوي په دې خاوره باندې په افغانستان چې جنګ جوړ شي مورچا یې دغه ځای وي پالل کېدل دلته کېږي که نه بیا هغې دپاره کار وشي دا بونیر چې ترهاګري څه راځي دا هم نه ده عبث هر کله چې بونیر ته کیسه راشي ډایرکت وایي چې اسلام آباد څخه 100-150 کیلومتر کې فاصله پر پون چکې ایک پہاڑ کا فاصلہ ہے او په دې نامه باندې کام ویریږي غټ فنډونه غټې کیسې غټ شی راشي دغه ته پته نه وي دلته کوم قسم عملیات کیږي موږ یې مخالفت نه دی کړی د عملیات اپریشنو خو ریزلټ به څه شی وي هغې ریزلټ نه به دلته د دغو خلکو چې کوم غرونه دي هغه دوی لاسته ورشي د دغو خلکو ته به یو د سکون ژوند میلاو شي دلته به هر قسم دهشتګردي بند شي څه خطره خو به یې نه وي کیسه دغه ده او بله خبره دا ده هم دغه خاورې چې کوم مدنیات روتل کېږي یا
د دوی متعلق ټیکنیکل اډوকেশন د دوی بچانو ته نو ورکړي کیږي دا وجوهات چې موږ ټول ځوانان څوک په دوبۍ څوک په سعودي څوک د پردی وطن مزدوري د پردو خلکو غلامي وي هلته چې ته اوسېږي ډېر ټیټ ژوند به تېروي زموږ خوراد د دنیا دېرش ملکونه داسې دي چې 1 کروڑ نه یې آبادي کمه ده او د پښتنو 1.5 کروڑ خلک مسافر دي صرف یو کراچۍ څومره دنه ډکه ده یو ته لاهور ته لاړ شه ته فیصل آباد ته ته ګوره د دې خاوره کښې د کچې آباد یا د چا شته صرف د چنګړیانو وي که نه هغه هم ډېر خواران وي پنډۍ او اسلام آباد ته لاړ شه د پښتنو کچې آباد یا جوړې شوې دي په دې حالت کښې هم موږ غږ نه شو پورته په دې حالت کښې هم موږ ته کیسه نه ده او موږ ته اجازت نه شته د دې چې د خپل وطن کیسه کړې که تر اوسه پورې څوک ثابتولی شي چې به موږ نه څوک شریف خلک شته دی نه شي ثابتولی یو نیم کال موږ جلسې جلوسونه کړي دي ثبوت خو دې را وړي چې چا موږ په چا باندې کاڼی کړی وي جو موږ چېرته روډ بند کړی وي موږ چېرته بل څه کړی وي نه نن دی نه دلته ناست یم احتجاج د روډ نه دومره سایډ ته ناست که دلته لږ کړي دېخوا سایډ ته نور ځای به ته به ایږي ته هم ورته کړم کیسه دغه دا هم چې موږ نه غواړو دلته ډسټربنس نه غواړو خو چې کوم ډسټربنس جوړېږي هغې ختمول غواړو بل زموږ د راتلونکي نسل ځوانانو فیوچر ته به کېږي مکمل یې ختم وي دوی ټول به مسافر وي د پردو وطنونو دلته روزګار نشته دلته کاروبار نشته دا تیږې دي اوس مې لیدلې زما زړه وسې ما ته علم نشته دی خو زما په زړه کښې نن دغه یعنی پوره په وسوک سره وایم چې نوره پښتونخوا د درې څلور ټیکهداران به وي په دې علاقه کښې هغه به هم فرنټلین وي په شا به د بل چا کاروبار وي هغه به کوي د دېږې بونې خلکو په دغې جنګړو کښې به اوسېږي دوی به څوک دوبۍ ته څوک څوک سعودیه ته فیوچر څه شی دی د دېږې خلکو دهشتګردي موږ ته نشته پته چې د بندیر ماشومان رالویږي هغه به بله ورځ په کوم حالات کښې وي د دهشتګردۍ مسله به څهشي زموږ فیوچر چې کوم دی روشن نه دی هغې هېڅ په رڼا کښې نه په تیارو کښې دی هم که دا کام د خلک یو ځای نه سره کښېني یو تعیون نه وکړي چې زما د راتلونکي نسل ژوند به دغه وي بیا به څه شی وي او دا کام یو کول ته څوک ورکوي هر تاغوتي قوت د دغې خاورې یعنی د دیو کېدلو د کام دی وطن د سره نږدې کېدلو نن دې حد ته کیسه راغلې ده چې بونیر ځوانان د وزیرستان غرونه خپل وطن نه شماري ذهنونه یې دومره هغه لرې او د بونیر دا ښایست دی دا د چمن ځوانان یې نه پېژني چې چېرته دي زما پښتانه غرونه سره ورک یو ورک یو بېخي موږ هر خلک په خپله ضلع کښې دننه بند شوي یو موږ د یو ځلې خلک د بل ځلې نه یو خبر شوي دا لوی کام دا عقل دا تاریخ دا پوهه دا 15,000 کاله نه ژبه دا شی دا اوبه وړي دا اوبه وړي او د ده بچیانو چې کوم اتفاق دی هغه دی هغه ماتېږي تر څو چې نه وي اتفاق تر هغې پورې مشکله ده نو زموږ یو مقصد ده یو پیغام دی موږ خپل کام شي اتفاق د څه دښمنۍ دپاره خدای دی موږ ته وسه چې کام په بدۍ اړه وکړو هم څه د ښو چارو دپاره د مستقبل دپاره که څوک دا راته ثبتولی شي چې موجوده نظام موږ ته یو ښه مستقبل را کړی دی هم زه به ووایم ما ته کښېنه وي زه د بل وطن سړی نه یمه د دغې خاورې هو که څوک دا ثبتولی شي نه تر اګري نه واخله تر ټولو مسایلو پره په دې کښې د دې موجوده نظام یو لاس دی بیا به موږ څه وایو هله خو یې په کار دی نه یې ته حل کوې نه ما ورپرېږدې مسله څه شی تا ته خو پکښې ګټې